أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى صدق الله العلي العظيم. دا آياتنا دا سورة النجم لمرني آياتنا دي سورة النجم مكي سورة دي يعني تر هجرت مخي نازل سوي دي سورة النجم په ترتیب عثماني کې درې پنځوسم او په ترتیب نزولي کې درویشتم سورت ده او سورة النجم دوه شپېته آیاتونه او درې رکوګانې لري. په دې سورت کې الله تبارک وتعالى ځینې موضوعات روښانه کړي دي. یوه مهمه موضوع دا چې الله تبارک وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم براءت کړی دی، د خلکو هغه خبرې یې رد کړې دي چې دوی به ویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغمبر نه دی، العیاذ بالله، یا به یې ویل چې دا خبرې دی د ځانه کوي، کله به یې ویل چې دماغ یې خراب شوی دی، کله به ویل چې لیونی سوی دی. الله تبارک وتعالى د دې خبرې سپناوی کوي چې نه، پیغمبر علیه السلام په حق پیغمبر دی، دی نه د ځانه خبرې کوي، نه لیونی سوی دی، نه ګمراه سوی دی، العیاذ بالله، بلکې دته چې څه خبرې راځي دا وحی الهي دی او د یو ملائکې په واسطه باندې راځي چې هغه ملائکه ډېره قوي ملائکه ده، هغه جبرئیل علیه السلام. یو د دې خبرې سپناوی دا مهم مقصد، دوهم مهم مقصد د جبرئیل علیه السلام قوت بیانېدل، درېم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معراج ته الله جل شانه بللی دی، داغه بیان هم پکشه. دا اوله خبره الله جل شانه فرمایي والنجم اذا هوا، قسم ته هغه ستوري چې کله غایب ما ضل صاحبكم وما غوا، ستاسو ملګری نه ګمراه دي او نه یې د سمې لارې څخه سرغړونه کړې ده، یعنې پیغمبر علیه السلام دا ګمراه سوی نه دی. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، أو محمد صلى الله عليه وسلم تخفل نفسك حجتك خبري نكوي. يواز وحي دي چپر دبان نازل سيدي، إن هو إلا وحي يوحى، يواز أو يواز وحي دي چپر دبان نازل سيدي، أو دا وحي چرازي علمه شديد القوى، یو ځواک او قدرت لرونکي څوک چې جبرائیل علیه السلام دی هغه ورته ښوونه کوي، هغه داسې ملایکه ده ذو مره فاستوا، چې د ډېر قوت خاوند دی، بیا ورته مخامخ ودرېدی جبرائیل علیه السلام وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى، کله چې پر لوړه لمر ختیځه څنډه باندې و بیا نژدې راغلی او لوړ یعنی نژدې باندې راکښته شو،
اس اللہ تبارک و تعالی اغبن مقصد بیانی چھے اگر کہ جبرائیل علیہ السلام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا معراج سفرو دا پیغمبر علیہ السلام سکناوی اے وکی چھے اے خلق واوری پیغمبر علیہ السلام چھے تخبری کری دی دا دا اللہ دا لوری سراغلی دی او یو دیر یو دیر ضروری ملائکی چھے جبرائیل علیہ السلام دی اگر دا وحی و تراوری او اے خلق واوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اسمانو تک و تکڑی و دا معراج سفر اللہ تا نجے کے دل اللہ جل شانہو فرمائی اللہ جل شانہو قوت کی وہو بالعفق الاعلی ثم دینا فتدلہ اللہ عز و جل اعلی افق تدیف و تکڑی دی دمری دمری اللہ تا نجیشو فکان قاب قوسین او ادنا جا ترداس اندازی لکد دول دیو اندازہ یا تردی ہم کم فاصلہ انتا چید اللہ جل شانہو سر فی نجیشو اللہ جل شانہو خبری وطورت فا اوحا الى عبده ما اوحا هغه محالې د الله جل جلاله بندته هغه وحي وکړې کومې چې ورته رسېدونکي وې چې الله ورته کولې. دا چې دغه سفر سوی دی په دې اړه باندې خورا ژور تحقیقات سوي. مختلف کتابونه په دې اړه باندې لیکل سوي دي او تفصیلي حالات مفسرینو فقهاو واعظینو بیان کړي دي په دې اړه باندې او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه و معراج وختل. که څوک غواړي تفصیلي معلومات د معجزو په اړه خصوصا د معراج په اړه لاسته راوړي نو زما یو کتاب دی نبوي معجزې هغه دې مطالعه کې نو هم به دا قصه بشپړه چې څنګه پیغمبر علیه السلام معراج ته ختلی و هم به په دې پوه سي هم به عمومي د پیغمبر علیه السلام کومې معجزې وې هم به په هغه پوه سي او هم به په دې پوه سي چې معجزه څه ته وایي. الله تبارک وتعالی د معراج په شپه چې کوم حالت یو د پیغمبر علیه السلام هغه په لنډو څوکو کې بیانوي او بیا په کافرانو باندې دوهم رد کوي. وایي دا داسې سفر و ما کذب الفؤاد ما راء افتمارونه ما یرا ما کذب الفؤاد ما راء سترګو چې لیدل زړه تاغک شي درواغ ګډ نه کړل افتمارونه ما یرا نو آیا تاسو په هغه شي کې ورسره شخړه او جګړه کوئ چې هغه د په سترګو لیدلی دي؟ پیغمبر علیه السلام د معراج په شپه باندې ډېر عجیب حالات ولیدل. ولقد رآه نزلة اخرى او دا خبره یقیني ده چې جبرئیل علیه السلام یې د راښکته کېدو په وخت یو ځلې بیا ولیدل عند سدرة المنتهى و سدرة المنتهى سره هغه طرف کې چې جنت کې مأوا دی. سدرة المنتهى یعنی د بیر د درخت سره عندها جنة المأوا فهغه طرف کې جنة المأوا یعنی د مؤمنانو د اوسېدو ځای دی. دا چې پیغمبر علیه السلام بیا ځلې جبرائیل علیه السلام ولیدي په دې اړه علما فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبرائیل علیه السلام ډېر وارونه لیدلی دي خو په خپل اصلي شکل کې دوه ځلې لیدلی. یو ځل دغه چې د سدرة المنتهى سره د معراج په شپه پیغمبر علیه السلام ولیدي او بل په شروع کې چې پیغمبر علیه السلام پیغمبر سو د اول ځل لپاره چې پر پیغمبر علیه السلام آیاتونه نازل سو پنځه آیاتونه د سورة علق
قسم اختلاف پر دیت استا خدا صحیح قول مطابق دو هم دلی چه پیغمبر علیه السلام ده حرات غارس خراتی ده خوار پا منز کی ما گها نفر بدان که شاق غصو یا ایوها المدهتر پر پیغمبر صلی اللہ علیه وسلم بانی دو هم دلی وحرات للی ده غزائی چه دو هم دلی ده وفدی جبرائیل علیه السلام افخفل شکل کی ولی الله تبارك وتعالى تدغى زي دي ولقد رآه نزلة أخرى بيازلي جبريل عليه السلام فأصل الشكل كي فيغنبر عليه السلام تشكار رسول چيري عند صدرة المنتحى دبير درخ سر دا دبير درخ چيري و عندها جنة المأوى فهذا طرف كي جنة المأوى يعني بمؤمنان دو أسدو زايد أهتي ولدي إذ يغشى الصدرة ما يغشى هذا محال فرصدرة يعني دبيري فردرة فرصدرة غري دل هذا سيش غري دل ما يغشى هذا سيش غري دل أو دا دخت تشوي ماذا غل بصره وما طغى وما طغى ندى محمد صلى الله عليه وسلم استرقي بلي فاته وقرزده أو نتر حتير لقد رأى من آيات ربه الكبرى فحاكتك فيغمبر صلى الله عليه وسلم دختل رب لي لي نشاني ولدلي أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى الله جل شأنه فرضي باني رب دا خبر يوار فرماي لقد رأى من آيات ربه الكبرى پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دخل رب لوی لوی نشانی فاغش فاولی دلے چی تفسیلی قصہ ایدہ معراج پر قصہ کی دا چالتا مختلف انسانان پیغمبر علیہ السلام کو مختلف عذابو کی لیدلی ولی دلی عجیب عجیب حالات کی ولی دلی ورست بی اللہ تبارک و تعالی فردی رکی فردی مشرکان تانوی تاچک دا دی چتاسی دا اللہ پیغمبر چتاس دا عدل راوڑی حقیقت راوڑی دا درواغ خلاص شیام راوڑی دا اللہ خبری راوڑی دا درواغ بولی خل خلاص جور سوی دا خطو دا عدقو دا لرگو دا دبورو سبت بطان لا توزاو منات چتاس خل نمان ورطا خوش کری دی او نارنا ای بولی دا نمون نمون پا خفل ورباندی ایشی دی دارش تا بولی او دا پیغمبر علیہ السلام دا حقیقی خبری دا عدل خبری دا اللہ خبری درواغ بولی او دا زان دا پارا ناری نخوشوی او ملائکی نعوذ باللہ دا خدای بینی بولی اللہ تا شجنہ ثابتوی دستا سا عقل او انصاف تی افرائیتم اللات والعزا آیا تاسو څه فکر کوئ د دغه لات او عزا په اړه ومنات الثالثة الأخرى او د دغه بل دریم بت د دریم منات په حقیقت باندې لکم الذکر وله الأنثى آیا ستاسو لپاره زامن دي او د الله دپاره لوم تلک اذا قسمة ضیزا دا خو ډیره نه حق د تدوی ویشتي چې تاسې وکوئ إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم تاخو يوازي دتون منو فتش ستاسو أو ستاسو فلرونو نكون إشي بل هيتني إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم تاسو ستاسو فلارو نكدا نمون إشي دي فاكيكات إتشي نستا ما أنزل الله بها من سلطان الله جل جلاله دا ديلة فارق هيت سند ندين يجلي إن يتبعون إلا الظن الله عز وجل فرمان إذا بدبختان كافران الله نمني فيغنبر نمني دين تشاكر دي ده دين أو ده تدلارة دي اختار كرده ده ده بتام عبادت شكي ده يوازي فخفل قمان أو فخفل مزاج سراوان دي إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس دي فيروينكي ست ده قمان أو ده خفل مزاج نفس وتوالي ولقد جاءهم من ربهم الهدى او يقينا
دیتا دخپل رب دلور سخا هدایت را غلی دی اسنو پا اس دنیا کی چیزین کسان پر دن باندی پر اسلام را دون کی او دزان نسخ زین خبری پر حقیقت ولار بولی تام زدی گمان دی سمی عیار پر دی باندی سخت چی دی خبری حق دی او دن دغلتی دی اگر دا اللہ دلور را غلی دی طول امت تایید کری دی ملیونون و ملیاردون انسانان کوهان و اقلا نابغه انسانان پر آغا لارت دلی دی آغا غلطی دی از دلتا یو سر پر سر ایرا و لاری شی پخپل فکر و گمان بان یو بلا تک لار شی و ایدار شا دا تا تو که سر و منی دا دیده پار بیا کم نیار دا بیا چایا این یتبعون الا زن و ما تحول انفس نساج اس خبری نکی دا حالی اللہ جل شانه حقیقی قرآن راولی دی او دا پیغمبر علیہ السلام احادیث چه دا اوس آیاتو کی تیر سوا چه دا دی دا زان هیچ خبر نکی دا اللہ دا لوری سر آوری پس هم دا هدایت نیچه هم دا چوایا غسی وشی امل انسان نا تمنا آیا انسان چه چو غاڑی آگر طولو تا حق سو دلیل دی پر دے بانجو اللہ فرمائی فلله الآخرة والأولى حقیقت دادی حقیقت دادی چې دنیا او آخرت دواړه د الله جل جلاله په ملک الله جل شانه فرمای وکم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا په اسمانونو کې چې څومره ملائک ستا د هغوی شفاعت هیڅ ګټه نه رسی إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى غير ده قشات جيد الله جل جلاله تر إجازة ورست شفاعة بكري تشال فارج يخش أو رزال ده الله تهكم ده الله تإجازة جيد الله شاك فشري أركس شفاعة كواليس إن الذين لا يؤمنون بالآخرة في ليسمون الملائكة تسمية الأنثى بل بدبختي بدي كافران دعوة شي ملائكة بيه دخداي نوني بللي أو فشا جنوالي بانجي إيه إيا دوالي حال دا جز مجا عقيدة دعبة شي ملائكة الله عز وجل ينوراني مخلوق دي نفا ناري نتوب أو نفا شجن نتوب موصف كيجي نسي فد ناري نتوب أو ندا شجن نتوب دیل ثابتی جی دا اللہ نورانی مخلوق دی حاکی کش میر اے اللہ تا معلوم دی اللہ جل شانو فرمائی وما لهم به علم این یتبعون الا الظن دی کو معلومات نظر دی یوازی دا اتخل پیروی کی ان ظن لا یغنی من الحق شیئا او گمان دا حق پر جائے پانی فقاد نسرات دلے اللہ جل شانو فرمائی فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا حياة الدنيا نوته هغه څوک پرېږده چې زموږ د ذکر څخه مخ اړوي او یوازې د دنیوي ژوند اراده لري الله جل شانه فرمایي ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى لذبو خلقو دفوه اندازا يوازي هم بغد ذلك مبلغهم من العلم هم تعددو دي علم اندازا دا عميق نور لاينسي إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله أو استارب فحغا چا بيخش علم لري چه كنتوك بددلاري سخلار وكيدي وهو أعلم بمن اهتدى أو توك شفر سملار دي پر آغباني هم دا الله جل شانه علم استا ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ولله خاص الله لرا ما في السماوات والأرض مملوك كتول هغشيان شفا أسمانو أو مزكي كي ليجري الذين أساءوا تركوه وكسان كفر بدل وركري كم شبد عملون أي كريدي
ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى أو هم كسانتهم بدل وركي چنيك عملوا نيكري دي بالله جل شانه بالله خبر يا دي وي اتشوك دلتا قادر أو مقتدر نستا يو الله دي مالك فتمام عالمون دي فدي عالم كي ستون مخلوقات اسيجي خصوصا انسانان دي شبد عمل فيهم ضرور الله جل شانه وصر إساب بدلو او چنیت عمل کی ضرور اللہ ورسر حساب کی بدلو خدا و خبر استا جی انسانان عاجز دی انسانان فار اعلان دادی چکم کسان دا کبیرہ گنہونو زان ساتی اللہ جل شان ہی مغفرت ہوتا وارا وارا گنہون ممکن دا انسانان سفوست الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة أغكسان شدل يقنهن أو بحياة كارون سخزان نساتي فرتبك شنو يقنهن سخا جزنيوس دا خبر يقين دا إن ربك واسع المغفرة دا خبر یقینی دا چستا رب فراخ فراخ کچ رحمت کون کی دی هو اعلم بکم اللہ جل جلاله فرطا سبان دی دا حاغ وقت شا علم لری چتا سویدم دی کسا خفیدات للاس هو اعلم بکم اذ انشأكم من الارض چتا سویدم دی کسا خفیدات للاس هذا وقت صح الله في التاسعين فخوا الله في التاسعين من دولودي تاسع بسنة مخلوق كاس الله بمسنة في ذاتي بتشيش سبب من جولي أو سنة بجون وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم أو تاسو دخل من دو فنسونك أمام عشمان يا جنين نواز الله علم دربان ديو فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى تاسد اختلو جانه تفاقی دعوة مكوي الله جل شانه شخبر دي چه شتقوى دار چوك دي حسن دا چه فجي آياته كي الله تبارك وتعالى ردي دين اثبات وكي خلق ته سما لار وشول او دبات الفرست خلق دعوه دهوغي بديئ وشول الله تبارك وتعالى خلد ده پیغمبر علیه السلام تائید وکی چه ده خبری رشته او ده ها کسان رد ای وکی چه بخفل لاس بانده ای بوتان جور کری دی او بیا ای خدایان بود او کم کسان چه بخفل عقل او بخفل فکر بانده روان دی ده دفو گمان یو لا رحا کر ده دفو گمان پر دین یو اعتراض واقع دی ده دفو گمان ده دین یو خبر سما نور تمالمیش ده دی خلق رد ای وکی چه ده دی کمزور علم کمزور کوهیده دغه کسان که پیدا شو چې پر دین اعتراضونه کول پر دې باندې باور مه کوئ غوږ لا به ورته ږدي سم دم د بیا عقل فیصله ورباندې وکړي ځکه د الله د دین په مقابل د هیچا خبره د منلو نه ده د الله جل شانه شان د الله علم د الله قدرت قصر اکثر لوړ دی ته خو بیا چې کله انسان علم په یو خبره نه رسېږي د یو شي حکمت ته نه رسېږي دا خو د انسان کمزوري ده د دین د حکم کمزوري خو نه ده او بیا الله تبارک وتعالی د پیغمبر علیه السلام معجزه او هغه سفر چې د معراج د هغه یاد هم الله جل شانهو کړی خلکو ته وعده ورکړی ده چې الله قادر و مقتدر ذات دی د اعمال حساب کړي نیکانو او بدانو ته بدلي ورکړي او الله تبارک وتعالی وعدا و فرمایا جائے گا چھتا کبیرا گنہو نسا جانونا ویسا تی کچھ سا میرا گنہو نسا ویسا اللہ جل شانہو رحمت دیر پراک دی اللہ جل شانہو با عافا درتو جی سبحان ربک رب العزت اما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین و صل اللہ تعالی علی خیر خلق